بسم الله الرحمن الرحيم. خدا دی شان باندې خو مونږه بل ورځ کار وکړه. نن زموږ درس لیجر کې دی، صحیح دی؟ لیجر شروع کړو. لیجر اکاؤنٹنگ سائیکل کې دویم ډېر ټاپ ایلیمنٹس دی. د جرنل نه وروسته چې په دې باندې کار کول کېږي، د دې نه بیا وروسته موږ سره ٹرائل بیلنس دی، صحیح ده؟ اساسي اکاؤنٹنگ سائیکل کې دې درې شیان دي، جرنل، لیجر او ٹرائل بیلنس. لیجر باندې موږ څه کوو؟ دا څه دپاره استعمالیږي؟ دلته لږ سره رسنو لیکلی دی. When we have learned how the business transaction are recorded in journal, kala chi mung padi bane pushu chi journal kisanga khpal business transaction record ko da gan arus ta chale. Our task is now to classify these transaction according to the account affected. Din arus ta mung sakau da tool kam transaction chi di da account mutabiq da classify ko munga daraja bandi ko chi kam yo account receivable account ga juda ko cash account juda ko سل اکاؤنٹ جدا کو دا هر یو جدا جدا ریکارڈ جدا کو امدا جدا کول تا جرنال لیجر ور کی د لیجر اصلي کار دا رچی مونږ د خپل ترانزیکشن چې کوم دی د اکاؤنٹ په اساس باندې دا جدا جدا کو کلاسیفای کو پوښ خبر باندې دا چی کار دی دا د لیجر کار دی ان لیجر وی پټ ال د انټریز ریلیټینګ ټو ان اکاؤنٹ دا هر یو اکاؤنٹ انټری چې دیم جدا جدا د کیش اکاؤنٹ ټول جدا کو اکاؤنٹ ریسیبل جدا کو سیلز جدا کو اکاؤنٹ پیبل جدا کو لائبلٹی جدا کو بل لکھلی دا ٹرم لیجر از ڈیفائنڈ ایز اے بک وچ کنٹین دا کنڈینسڈ اور کلاسیفائڈ ریکارڈ آف آل ٹرانزیکشن آف بزنس ان اے شیپ آف اکاؤنٹ لیجر سے مانا اور کہ لیجر حق ہے دے جو حکم زگی منقبل ٹول ریکارڈ نا کلاسیفائی کو کم دچی شی ریکارڈ نا دا ٹرانزیکشن چلی د چی شي ترانزیکشن دی او بزنس ترانزیکشن دی په شکل د اکاونټ بیا موږ خبره ده خدای بل اخترې قبول وي لیجر ولې موږ استعمالو ټو کلاسیفای بزنس ترانزیکشن دا یو هدف دی لکه مخکې موږ چې وویل صحیح شو لیجر موږ لپاره استعمالو ټو کلاسیفای بزنس ترانزیکشن ار یو کلاسیفای کول اکاونټ پیبل اکاونټ ریسیوبل کیش سیلز بل ټو پریپیر ا ٹرائل بیلنس کچېرې موږ د جرنل لیجر جوړو کوم ٹرائل بیلنس جوړول نه شو ځکه ٹرائل بیلنس چې دی د لیجر په اساس باندې جوړیږي صحیح شو د هغې ټول بیلنس موږ ګورو که ډیبټ بیلنس لري لیجر کې ډیبټ بیلنس کې لیکو که کریډټ لري په کریډټ کې لیکو صحیح شو نو په دې خو پوه شو چې د لیجر څه شی دی او څه لپاره استعمالیږي لیجر چې دی موږ د کلاسیفیکیشن لپاره استعمالو چې مطلب کلاسیفای په خپل ټول اکاؤنټونه بل دې لپاره استعمالو چې ٹرائل بیلنس جوړ کړو که چیرې موږ لیجر جوړو کړو ٹرائل بیلنس نشو جوړ او لیجر د سن جوړیږي د جرنل جوړیږي که جرنل نه ان شو کوله جرنل د سن جوړیږي د ترانزیکشن نه که ترانزیکشن نه هغه نشو کوله ترانزیکشن د سن جوړیږي د چی شي پاسه جوړیږي د بزنس سورس ډاکومنټ پاسه باندې پوښ به خبر باندې د حساب راځو نن زمون داس نه ده چې څنګه مونږه د جرنل لیجر او ٹرائل بیلنس فارمټ په ایکسل پروګرام کې جوړولای شو صحیح د اول راځو د جرنل فارمټ مونږه مخکې وایلو دا جرنل فارمټ دی صحیح شو ډیټ کالم دی پکې ډسکرپشن کالم دی پکې ډیبټ پوسټنګ ریفرنس سو پکې راوړي سو کې پکې نه راوړي سو بلی کې پوسټنګ ریفرنس سو صرف ریفرنس لیکي دا جرنل دا جرنل لو بیا پرسې ډیبټ کالم دی بیا کریډټ کالم دی د بار سر کې ګوره لیکلي پیج نمبر دلته مثلا پیج نمبر لیکي چې پیج نمبر 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 6 خبر پوه شو دی پوسټنګ ریفرنس کې دلته یو دا پوسټنګ ریفرنس دی یو موږ سره په لیجر کې پوسټنګ ریفرنس دی دا فرق کوي دی پوسټنګ ریفرنس کې موږ د لیجر نه کوم اکاونټ نمبر چې اخلو هغه دلته لیکو صحیح ده مثلا موږ جوړ کو اکاونټ ریسیبل لپاره لیجر داغه لیج هغه اکاونټ نمبر نه دی هغه دلته راځي او په لیجر کې شدی بیا موږ دا پیج نمبر په پوسټنګ ریفرنس کې لیکو لکه اوس روس ترازی ده نه اوس تر تاسو پوښي د جرنل سټانډرډ فارمټ شي دي اول ډیټ په کې ډسکرپشن دی په کې پوسټنګ ریفرنس دی په کې ډیبټ دی او کریډټ کارت دا چی فارمټ شو دا د جرنل شو کې ورپسې لیجر دی لیجر کې فقط سو شانې ځای شوی دي اما خبره ده ډیټ دی په کې
صحیح شو بیا سو په ډیسکریپشن لیکي سو په لیکي هغه خپل خو ډیسکریپشن ولیکي خره ډیسکریپشن شو پکې لاندې شکل لاندې دشته دی د شکل دی وګورئ پکې ډیسکریپشن شو پکې او پوسټینګ ریفرنس چې ماته ستو وی دی د ریفرنس کې چی کی هغه د جرنل نه دی اول لیکو جی بیا پیج نمبر لیکو چې دا جرنل په کوم پیج کې دی خبر کوئی شو دې لپاره چې موږ په اسانۍ سره پیدا کولای شو چې دا ترانزیکشن موږ کوم جرنل نه راستي او کوم پیج نه لیکو جی او بیا پیج نمبر لیکو دا کدن ته مخکې دا پیج نمبر نو دلته کوم سن مالک لای 1 نو لیکو جی 1 جی 2 او ډیبټ او کریډټ بیا بیلنس کې موږ سره چې کله موږ ډیبټ او کریډټ نه کم کو مثلا ک کریډټ بیلنس موږ ته پاتې کیږي دلته لیکو ک ډیبټ بیلنس پاتې کیږي دلته لیکو او بعضی خلک سره کوي دا ډیبټ او کریډټ به خنري کې داسې استعمالوي داسې صرف بیلنس لیکي او بیلنس کې خپل هغه کوي صحیح شو لکه تاسو ګور دا شکه چې دا مشکل نه لري یو شی دی هغه ستاسو استعمال کې کده استعمال کې هیڅ فرق نشته دی پکې لکه نو چې تاسو ته ولي کډیبټ نو مطلب دا بیلنس کم دی مجبور کریډټ مو سي بیلنس مطلب دا چې یو بل منفي کې خپل معلومي شي دا کوم سي بیلنس دی صحیح دا اماونت ګورې مانا معلومي دا مو سچې شي فارمټو دا د لیجر فارمټو لیجر کې ډیټ شو پکې ډیسکریپشن شو پکې ریفرنس شو پکې ڈیبٹ شو پکے کریڈٹ شو پکے بیلنس دفارا بے ڈیبٹ آو کریڈٹ شو پکے بیا ٹرائل بیلنس دے چھے ٹرائل بیلنس گورا کی دے چھے تدا سو امتحان ورکا ہوئی دو امتحان دا سوال نو سکھا مدہ کا تریو نیو سوال ریشی چھے تا سو مونتا دو لیجر سٹنڈر فارمٹ رسن کے کم کم کالا مونی یا دو ٹرائل بیلنس سٹنڈر فارمٹ مونتا رسن کے ٹرائل بیلنس کی ماتا ستوائلی چھے ہم اول چھے پکے سیریل نمبر رازی پکے بیا پکې اکاؤنٹ نیم راځي پکې دا غنډه وروسته اکاؤنٹ نمبر راځي پکې او دا غنډه وروسته ڈیبټ او زیاتره خلک دا اکاؤنٹ نمبر نه لیکي مشکل نشته دی وی لیکي کوم لیکي پک نه کوي خو دې لپاره چې ته پوه شې چې آینده کې مثلا کته اکاؤنٹ نمبر ګور دا په اساس باندې اکاؤنٹ نیم پیدا کولای شي صحیح دا خبره چوزي دا یو سټانډر فارمټ دی د ټرایل بیلانس دی پوښي په خبر باندې اکاؤنٹنګ سائیکل کې کچې د غوړې تاسو پریکټیکل ذهن قوي او ښه کار کول شي دا فرمټونه یاد کړئ اوس راځو دا فرمټونه موږ تاسو په اکسل کې ډرا کوو ځکه زموږ کار خو اکسل اکاؤنٹنګ دی ګم دا خو شته پکې نو راغوم دلته خپل ورکوک ته نمبر کومه دا سیو کومه لاړ مچې ته دلته دا خلاص کوته مې لګی چې اکاؤنٹنګ cycle formats صحیح شو دا مې دا مې سیو کړ اول شیټ ور جوړوم چې شته بار جرنل دا بار دوم جوړوم چې شته بار لیجر دا بار دریم جوړوم چې شته بار ٹرائل بیلنس دا بار صحیح نه دا دې کړی راځم جرنل تا امیشه چې تاسو کله جرنل جوړوي لیجر جوړ ټن بیلنس جوړوي کوشش وکړئ په دې بارډر کې نه دی ځان د پر خپل دا ډرا بارډر نه دی دا پنسل د خپل واخې خپل رسم کوي دا تاسو په خوخه باندې کار کوي دا خو تیار فکس دا بارډر نه چې کوم ګوري صحیح ده فکس شوی دی نس کومه زه راځم اول د چی شي فارمټ جوړوم دو جرنل فارمټ جوړوم صحیح ده جرنل سټانډرډ فارمټ دیکھیں مجھے سو سو کالم دی اول ڈیٹ کالم دے پکے بیا ڈسکرپشن کالم دے پکے مجھے صحیح شوا اکاؤنٹ ڈسکرپشن اتنا ڈسکرپشن بیا پوسٹنگ ریفرنس دے پکے یا ریفرنس متوالی شے صحیح شوا اور بسے ڈی آر دے پکے اور بسے سی آر دے پکے اور بس ہمیشہ سے کہو دا ڈیٹ کالم چھتے نسبت نور ہوتا وڑکے ڈسکرپشن کالم نسبت نور ہوتا زیاد غټي د پوسټینګ ریفرنس هم متوسط او ډی آر او سی آر عام لګر غټو ځکه چې د اماونت لګر کی دا دی په دې دا بر روان و هغه سره مکمل باندې سلیکټ کړه او دا مې مرج کړه صحیح شو دا مې سنټر سره واست او سایز مو وسو کړ غټ کړ لوګ سره سی جرنل سټانډر فارمټ بیا مې دا دواړه سلیکټ کړو دا مې سایز مو غټ کړ دا مې سنټر سره واست صحیح شو اوس کومه رازم دلتا خپل لائن خو خوم یو لائن خو خو مطلب دا لائن خو خو او دا غن روس سکوم بارډر را کوم ټول نمبر کې خو
د سیولین په کار دی بیا دغه لاندې بل د سلین په کار دی متور صحیح شو بیا دا لاین باید سی خستن رغت لاین وسی دون زما بس دی او دام دې پورې صحیح شو پوسټنګ ریفرنس دې پورې او ڈی آر او سی آر دیز بوری کولیشی داخل که تاسو دو کالم ورکی دو کالم پر دی مانگل چی ٹوٹل دپارا صحیح ما دامی سلک کرسی دسیم لین تو باسما دسیم لین باسما دسیم باسما او دسیم باسما او بیا رازم سکو ما دل تبیر ترازم دین کلک لرکو ما دا سلکو ما دتی اوبل لسی فارمات پر کو مسلم دا فرمان په واخ کړو او یا یو بل ډیزاین دا موږ سره چی دی د جرنال سټانډرډ فارمټ دی صحیح شو مثلا په لسم د لسمې 2014 باندې موږ چی وکړو کیشن ریسیو کړو صحیح شو چې هم خرڅ کړو او چې هم کیشن ریسیو کړو زه ورته چې کیش موږ سره ڈیویڈ شو سو روپئے لزر روپئے داغب و مقابل کے زمونگا سیلز چیشو شو کریڈ شو لزر روپئے ضرورت نشتا ڈسکرپشن ملی کیو رونا بیا آغا نوات یو خانا پر ایگا مال دیده پر چھ معلوماتو شی زمونگا صحیح دکن بیا زیدی کم اتن چھ مسلا مونگا قرض خپل خلاص کو اکاونٹ پیبل زمون چیشو ڈیبٹ شو پکے سو روپے لازر روپے لازر روپے جاتا قرض ورکڑے او زمانگا داغا پا مقابل کے کھیش شی شو کھیش زمانگا کریڈ شو لازر روپے دا خسی لازر یو لیم مسافہ میں اس کے ورکوئے بل مسالا مانگا چھیو کو ایک سیلری مورکڑا پکے صحیح شوا سیلری ایکسپینس زمانگا چھی شو اے دا ڈیبٹ شو شل زر روپے صحیح دا خواہ دا چیش نلارو دا وطن کھیش زمانگا شل زر روپے دا سٹانڈر فارمٹ اچھیو دا جنرل دے بانے مگڑے خبری کڑے ہوئے اس رازو کدسی وہ کئی نورم خیصہ کی گی جو مطلب دا ڈراوینگ ستا سکور دا لکڑا دے جس سے کم ڈیزین ستا سکور خیلی مثلا دا لین ندے دا لین زیادہ دا خلق دسی نرائی رسمی ہے لے خیصہ کرش دا سکور دا مسئل لین تو ورکن ادھے کنشکن لین تو دا لانگ لین اندر سکو اسے نرے رسکوں بس دا سکشو پوچھو پہ خبر باندے نو خواہ خبر ابلا دا چلے کی دسیو خیستہ ہونے کالارا متور کے لسے کدا دسی زی سلک کما دیزین لارش ما دسو گر فارمٹ ٹیبل تا مسلم مادر ڈیزین تو واپستا دا ڈیزین تو واپستا اوکی لک لک صحیح شوا او بیارانم بلتا دا گا اہوم تا اہوم نمی دا غسل رکا بلتا دا فلٹر میں دے لرے کا خیستہ ڈیزین شو پاندے شکل باندے لاندې راځو دا وشو له خیر سره اوس څه کوو راځو دې بل ته لیجر باندې کار کوو لیجر فارمټ شروع اول لیکو لیجر سټانډرډ فارمټ دا مو ته لیکو لیجر کې اول کې مونږ سره بیا ما خبره ده ډیټ راځي سید بیا ځخال کې سیریل نمبر به کې لیکي کلی کې ولیکي کمنې کې مهمه ده خبر پوښی دا غن اروس تم سره ډسکرپشن راځي اما ترانزیکشن ډسکرپشن باز خان دي کی باز نه لګي دي خالي پرې مشکل نشته دی بیا دا غن اروس تم سره ریفرنس یا پوسټینګ ریفرنس راځي بګي بیا دا غن اروس تم سره ڈی آر راځي او بیا سی آر راځي ڈی آر همیشه والی سی آر پروسی بیا دا غن اروس تم سره چی شي راځي بیا ڈی آر راځي او سی آر راځي البته بر سلیکل کیږي بر لیکل کیږي بیلنس نو زه څه کوم دا مې څه رائټ کلیک کو انزرټ لیکل بل را یو را بل انزرټ کوم د دې دوه په سر باندې څه زری کوم دا مې کوم لیکم بیلنس صحیح شو او دا دوه نه دي دا دا ځای نه دي دا سره یو ځای کوم مرچ کوم ته او به نه نه دا د سمې سلیک کوم مرچ کوم دا د سلیک کوم مرچ کوم او دا د سلیک کوم دا وړا دا د سلیکو مرچ ان سنټر دا د سلیکو مرچ او دا بل مینه سي سلیکو مرچ خبر پوښ په نو څه کوم دا ډسکرپشن کاله مې د سوا غستو ته دې په مغټ کو دا په دې پوسټ ریفرنس دونه صحیح ده
DR او CR لږ د سیمټوم زیات نه صحیح شو او دا بیلنس هم لږ زیات شي ورټوم زیات نه دا دې پدې اوس مې څه چلو کو دا د وړ اخلم دا دا د سی سنټر ته بر راوړم سایز یې تلګ زره د سی غټو او دا سټانډرډ لیجر سټانډرډ فارمټ مکمل دار بر سکوم دا سره مرج کوم او سنټر سره راوړم بول کوم او سایز یې مته ورټوم پکې صحیح شو ودنه لاندې وستا ها اوس راځم څه کوم زم ډرا بٹن واسه دا غلین چې دې سي ساده جوړوم دا بل هم سي ساده جوړوم دا لاین نه دي دې ته دې سي او ور کوم شي زره سټانډرډ شي که چیرې موږ دا ګرډ لاین نه دي ګرډ لاین دښ نه لري کوم تا دې معلومات کې چې اچي صحیح شو اوس لاندې څه کوم راځم دا لاین سټایل بدلوم دا سټایل مو توا وسته یو مې دسي لاین رسم کو البته دا بل څه تر اخره کولو بل دا د سې رسموم بل دا بل څه رسم کو او بل خبردار شي دا بل د سې کو او بل دا بل څه کو دا غنه رس راځم به تر څه بل تر راځم او لاین بدلوم لاین دا خلاص ریمینس کې دسي نری غونې لاین ورکوم دا مې ته دسي تور او بس د سې په یو د نمبر لاین مو تور کو په دې شکل باندې او دا زه به ته لری کو درس شته دا نو څه کوم بل ته بیرته دا ډرا بٹن وا مستو دا مو کلیک کو دا مو کلیک کو دا مو کلیک کو دا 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 صحیح شو دا هم ست شي د لیجر سټانډرډ فارمټ صحیح شو لیجر کې مثلا څنګه کار کوي سیګي بیا به موږ وایو مثلا کې ش اکاونټ موږ سره ول هغه ریکارډ کوو کې بیا سیلز راځي به کې صحیح شو دا هم مقابل کې مثلا شي ډیبټ شو دا کریډټ شو دی ډیبټ شو چی او یو رقم بل فارمټ موږ سره شته دی دو فارمټ لرو موږ دې ته کې رننګ بیلنس فارمټ ورکی دا کوم چې موږ استعمالو صحیح شو دو بل فارمټ د سی شي هم زمان دلته موږ ولیکو ډیبټ صحیح شو دلته بیا ځلې کوم ډسکرپشن دې خو ته لیکم ډیبټ او کریډټ مثلا دا اکیش زمونږ ډیبټ شو ډسکرپشن مو ته ولیکو دې خو ته کوم اکاونټ زمونږ کریډټ کیږي پکې خدا زیات استعمال دا سټانډرډ فارمټ صحیح شو دا دې پدې او بخې هغه هو دا صحیح شکل دی ما دا د بل شي په شکل کې هغه کې پدې پراړم د لیجر دا چې سټانډرډ فارمټ دی بل دغه نو سر ازمونګه سکو ټرایل بیلنس باندې کار کو د دې سر ازم لیکم چې ټرایل بیلنس ها کمپنی نو لیکم به کومه کمپنی ا بي سي کمپنی او کوم کال دی فور د ایئر اف ایئر 2014 دون زین نو واغستا دون خانه دان مرچ کلی دان واغستا بلده مرچ کلی سی دی بل سر بزین دا بل می واغستا دسی مرچ کلی دا بل می واغستا دسی مرچ کلی صحیح شو دا سم مرچ کلی خدا مرچ شو بل تاسو راځم دي کوم شرکی سیریل نمبر هغه نوستا اکاونټ نیم لیکل کیږي یا ډسکرپشن صحیح شو بیا اکاونټ نمبر راځي پکې صحیح شو بل ڈیبٹ بیلنس یا ڈی آر او سی آر راځي صحیح شو څه کوم اکاونټ نیم چې زیات ځای نشي دا لږه دون اٹم اکاؤنٹ نمبر ہم دونوں زیادہ صحیح نہیں سی بس دونوں صحیح دا او سی آر اور ڈی آر ہم صحیح دا لارم سے چلنے کو دا ٹول میں دس سلیک رو دیدے پر ہم دسی او دا فرمر اہو تو ورک وارا ورک بیادا ہم دل تلان دے ڈرا بٹن ہوا ہستا دیدے پر ہم دسی لائن ورک ہو پہیا وقت زیادہ چھوے دے دا بس سنگ کم دا بٹی لیٹ کو دا رہا
column. Da, delete. Bia Razu, the cylinder transform. Say that. They give a land transform the same. They give a land transform the same. Oh, they give a delta. But there are some land but long to tell the pan. The format was there's a musician to tell the pan. That Sunday line by the CUC of the land bed, the CUC of the double line at the CUC. Say sure, oh, the land land bed, double C. That delta account click key number muscle and your other is hello. Our account number muscle cache the muscle cache account number soothing suffer muscle and automatically sell the account number day. The debit balance the resort by salute like a group. So Ishwa, bulb muscle automatically account payable. So Ishwa, take account number soothing the best. They can sell you look on user by credit balance level. However, push but after shackle one a hit long and the resin to them. They can put on the week of them to tell them to look at them that will jump away. Debit balance alt masavi to Bajamish alt masavi to Bajamish. For a hover that's alt masavi to click on a tool with a select you begin. That is select on the sobora. Zamunga Amisha, debit balance or credit balance by Sarah Polish Masavi, was Masavi is a common exam in the Sulico. Say, Masavi, but Rashida. How come a Sayinu star, the system harab the Gadwadi the Gurichet and the Gurichet? Push for Havamani, the three format of Savage Castrazi in Mahich practical cash root as a Bakhaniko. She do legion format Mataway, the balance format Mataway, or the journal format Mataway, Jacob Kumshan Biki, involved Kesation.